تو ته نه یاد ومنځ کې چا مخ کې کړم سلنډ یو غو بوم نو دو صورت او ته وین نه توینه و داره ته لذی دای ما خان ویلو ما خوستانی به مخ کې کل مولا نشته د سلا این نه توینه چې ویل په وړ وخت کې دوم راکړ کې گیپ شه دې سو به ته وای تب بچا دا وای سو به ته وای نن تر کې به دا وای استایو شروع کړی واره ته لذی او کس ویني هغه خلو سیدا ما خان ویل د اوس په داته وای کنه هغه شروع کړی په ځای لیکل لذی مشہور ہی تھا نا کہ وڑ چی اتوری بس بے آگا بس کل کی ہوتی ماں باپ جان تھا وہ کہتے ماں تو اوربل چپا کلی بیا راستا کلی دا دکم کلی دے دیول کی ما نزل گے وڑے دیول کی ما نزل گے وڑے دا مانا شای پوٹا کلی دا مانا پسر ڈکے اخت نشتا دا دکم کلی دے چی مخا مختن دے خطلے درنگ سپین دے ماس پخین دے زرگے زما دا خندہ شین دے درنگ سپین دے ماس پخین دے زرگے زما دا خندہ شین دے گمان میں کی گی چاپ خٹو کی منڈلے دا دکم کلی دے چی مخا مختن دے خطلے چې مخا مختن دې خطلې منځګر دولت په کوټه کې دی راځي د دنیا له حاله دې خبر خبرونه او خبرونه او خبر راغلی او مری دې چې دا یو ټلیفون لري اوس اوس ورکړه دا لندن دې لندن دا چغسره ده دا لندن دی قدر مون اوریدون کو دلته په لندن کې د سهار وو په پاکستان کې د ماخستان اته په کابل کې د طالبانو او د برهان الدین رباني د لاس رټیم ته پتنه لګي مهم وسنی خبرونه واره د افغانستان او رسمش شاغل جمهور رئیس حامد کرزی ویلي دي چې افغانستان ته باید نړیوال فوزیان راوستول شي د پاکستان جمهور رئیس شاغل سرد زردالی ویلي دي چې په چی مولانا فضل الرحمن القیدو سره لاس لري د روسیا جمهور رئیس شغلی ولادیمیر پوتین ویلی دی باید افغانستان تنور ناټو پوزان وانست ول شي او چین جمهور رئیس ویلی دی چې باید نړیوال افغانستان سره مرسته وکړي دا دې برسره ډیر رپورټونه لرو لومړی پامو کې د مهم خبرونو لندېستا د افغانستان ورسمشه شاغلی حمید کرزی ویلی دی چې کاب چې افغانستان ته باید نړیوال ناټو پوځیان راوستول شي ځکه چې افغانستان کې ډېر سخت امنیت خراب دی لا کابل نه اکرام شنواره په لاین کې دی د افغانستان ورسمشه شاغلی جبور ثابت کرزی او د غویا جویلوګي ویلی دی چې افغانستان ته باید بسره ډېر ډېر دری دیر زر را تو پو زیاد را واسطه ولی چی جبوری سا بید کرزی دا خبر آقا وقت که وکل چی روسیا چی سرلکا تا پر اسپی سپر را وادو جبوری سا بید کرزی دا خبر آقا وکل چی افغانستان سر باید لریوالی بریستی وشی شاگل یوائی موش دا افغانستان آقا مظلوم رستایو بالا چی افغانستان نړیوال ټوریزم سره مخامخ دي او بالا افغانستان به جوړ شي افغانستان دی ناتور اسی افغانستان دی ټوریزم ختم شي موږ دا غواړو زموږ سره کار رانیږي زموږ پر کار رانیږي او زموږ انجنیر وزیر کیش نو بالا زموږ سره چیلی کلار سی کښې نه دي لا تر اوسه یې مازه په قرار نه دي چا چې موږ سره وخلی سر په تنګ کرم شنواره امریکا چا غشتا لڑیو کابل لاک دا ننگرهار والی شغلی گل آغا شرکت خون پوشتل چه والی سب کراتوی چه ننگرهار دیر گل گل دار شوی دی دا کم رستی تا سور چا کردی جا ننگرهار شاک چه گئی بادا چه روش هم چه در دمش پاک پلا جو چه گیدی مرسل پیارچه یا ترو را یا نور مرسندی یا نریوال مرسل سوار دمش رمدشت کردی بادا مرس دیر شا پروگرامون پر ننگرهار کرده رو او مرس اینجام دات مخوضی چه ننگرهار شار نورم دار سی خب بالا نور ونیتون با پاس پاچی بیده که چه دیر شایی صدق نداری چه اغا جورد چه بالا
په پېښور کې ریملا استفزار ریملا استفزار راتوي په وروستي وختو کې پاکستان کې ډېر سخت عملیات روان دي په خیبر ایجنسی کې او بډور ایجنسی کې سوات علاقې دلته کې چې کوم دی اکثر چارواکي چې دلته کې عملیات روان دي خیبر ایجنسی کې او داسې نورو په صوبو کې او یا په پنور سایو کې خو په بجوړ کې هم عملی دي او زیاتر افغاني چارواکي دا تورونه په مولانا په دلرمان لګوي چې دی د الکیدو سره لاس لري خو په خپله مولانا په دلرمان دا خبره ردوي او هغه داسې وایي دا د پاکستان د کومه پالیسي چې دا خو منګه ډومنو نه په بد کې منلی ته نه په څه دی او دا تورونه چې کوم دی در دي بي زیات دي دا موږ اړومرو نه موږ نه د الکیدا سره لاس لرلی دي او نه موږ د طالب سره او نه د بل سره ځکه چې موږ خپلې مدرسې دي او موږ خپل دلته کې کوم پروګرامونه چې دا په پارلمان کې دي او که دا داسې نور دي او داسې نور دا په موږ باندې بي زیات تور دي دا که د بوش دي او که د بل دي او که د بل دي دا چین جمهور رئیس ښاغلی دین چوپرین شوی دی چې باید افغانستان ته نړیوالې مرستې ولېږدې شي نوموړی وایي چین چې موږ یو سمارت وږي چې جانکان وڅېڅه موږ یو درې چېرو درې چې رسمي شیندې چې څنګه افغانستان دا وایي چې افغانستان سره باید ډېرې مرستې وکړي شي له روسیې جمهور رئیس ښاغلی ولادیمیر پوتین ویلي دي چې افغانستان ته باید ناټو پوځیان ونه لېږدې شي نوموړی وایي ګرو دې ریس پروګرام چې ورځ افغان خان ګرا دې شو کروس وی ار کروس وی دې چینج دا وایي چې افغانستان ته باید ناتو پوزیشنونه لګول شي ځکه چې شل کاله یا 15 کاله مخکې زمونږ د مخونه د میس بوتان جوړ شوی وو خبرونه ختم شو تاسو په کوم ځخو خبر نه مخه دي شیر وایي دې وروستي وختو کې د نورستان ولایت او د کونړ ولایت په سرحدي ولسوالۍ او سختي واورې او باران نه شوي د نورستان نه رسیدلي راپورټونه وایي چې په دغه سیمو کې نږدې 3000 بانډې ویجاړې شوي او سختي وې هم وجې شوي له نورستان پوخانی والي او قومي مشر تمیم نورستاني وایي په توم ورګې مبیرې نشي سای تمام نورستان خلق کوڼسته رملان وري د ازادي راډیو کونړ نظامي وایي د یو یادی ژوندون په لټا اوسېدلې یم ما جفانو دخړې ما جفانو دخړې ما ورته ویل زه د پایو قصد تخلان دی اوسېدلې یم ما غپانو دخړې دیو دکی تا ملا سرز انتظار کرے دے مغا پانو دکڑی مغا پانو دکڑی خیبر ویل وی خیر کرا پوری شلزا مخلم نند ساکی دلا سجا مخلم چی جبر زیت ریو غزل ولی کم انا ابن دے کلیا دستور گو دیل ہاں مخلم خو ما زیزان تاگو گیا لگو اکیلا گرانی موا ملنن بلا پجرند کی وار اخلم بیا د پلار نو سم اقرار اخلم که جبار زه چرته کی وګه شولې شپاره زړې درزه جواره او هوش ته ویډیو ساګر سے وای زما د مرګ چې چاته ونه وای هر څه ته غلې له سنگار وځي ترتا چې راشه دا ساګر لیونه پورا اته ورځ لکاره وځي ما ورته ویل زما د غلا چې چاته ونه وایي هسې نه کوندې له شرواره وځي او تر تا چې راشي یو خیرونکو چانه اوخې به ټولې له قطاره وځي بس دی